مادر خودش روی میشت تو انشالله و تلا به 20 لاش پاکستان آرمی پارتی گینا به پارتی کو کم یواری چه میز میشتوست ایودان سجاد و جهت پچار دار
هر سړی مونږ دغه فرض دو چې زه خپل روتلین کې نسل ته داسې تاریخ پرېږدم چې هغه خو په موږ پسې زیاړی نه کوي. کومه نمونه زلمینه د مشتره شری دي وکوئ بیان کولی نه شي. په خدای قسم چې چاته بیان کوئ هو نوی سړی خو وي کوکه یې په زړه حلا کي ځکه چې پارې به زلمینه شوي نه دي. نو دا تاسو ځوانو ته وي سپېشل دغه زه شعر بیان کوم چې میوې د ازادۍ هغه ځوانان خوړلی شي میوې د ازادۍ هغه ځوانان خوړلی شي په خپله چې خپل باغ نغه مزان شړلی شي. پی ٹی ایم کرون او تکڑا مال کرا
morita se bala na mercado, che dai roshi, o to se ta temple ki ala te sarki, morita. Şunu
ξανά. Ιούς σιγουτζίν νοστά μαλγρίεται για τα σότσουν και χάρσαλα ήταν με αυτά τα δάτες δουόντα με αυτά τα και ιούς σιγουτζίν νοστά ζιενούμανο και κλαβουτζίν και ιούς σιρούγαϊ μοούμανο για από μόνον τε γαταρία λεπούν ουράκετο και τα γατάρτα μαλγρίε που πατσάχαν μπαμπά μοντε πέρα πέρα χαραφ και Πακιστάν τόσα είναι που κλαβου αλιχάν μπαμπά που κλαβου οτάχε το τσούρτα μαλλό βιάει άταγε τζαπέρνε ασάτ Jabberle asan tu foj pre nishto ana man su beu ta jone kre che gatar le bol onan shukr ta alhamdulillah che himati har nko ki jut jehet ye jari u sot nan ye tola dunyo mani o kaida azam bin de phd bin de ji o pa chahan babun bin de riya sal ke ji mir de pora de fahar khabrado de mir dase po pastaneshe li ron per shvidi dase mo shron per shvidi inshallah Μόχο δάει χέν κράτα και κλαία και μόνο που παστήν που ρέρμον δε σάχ δάει και κατά σάρ με λόρση ενσαλά που να τύπτουμε δε σι ενσαλά Λαρομπάν! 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 Κατά σέρ σρα ειζάτε να γόρω δε μαλγρία ενλά Ρούπτε σομ, πατάρτε σομ, γατάρτε σομ Ρούπτε σομ, πατάρτε σομ, γατάρτε σομ Πώς με τα γιούν φεσαλά κρέτα Μαλγκρία, τα καθαρά μου και τόσε τα πάτα εδώ, μυρ και τα αρουατέλη, τα που ήμουν μαξάτε αρουατέλη, τε ζέλαμ χέλα αφ' αρουατέλη, μυρ τε ντόρ ολα νέοι, με τα ρετέλη, τε εμσαλά, εμείς τα ρίχ πρέτα, τε παρτίν τα ρίχ τα ουγόρι, τε βέτερ λαγγιόνατα τε μυρ τα ρίχ πρέτα, μυρ τε ντόρ ολα νέοι, ο κασέκ γέι, Kasek de tega ne darevi, mrevi hovei vauret kuk sotba, pekpil mulk, pekpil hovre de pora, da vele mosar nashi lord, vele da nashi kurba. De kaka sotba da de mir de pora, kena bat, zo, de mir, de ono, de pastor familie ami partie, gron gara, o de PDM, de ali wazir, trazai, Sardar Aref Wazir Tazabala Nawerkau, Chetai Roshi Watota. Daga, agana danar balavi ka. Chetai Trindai. شکریہ آتا کاؤس چھتائی مدارا غاٹ تا داک سرا جلسار واسطا یہ مدارا امید نو چزد وننات لو چھتے بانی خال کو دا جلسار دارا کشلی اوی چھتائی کی ماں کشلی اکڑا زدائی تا مبارک بات ور کاؤس بلکاری داری اصد دا غالا کمات دا دور دیور کتوستا مالی ماوی دا اروا خالوی دا د موده تو عزت نسوتی د موده تو به عزتی تا نوستای پتا انډیا روغ للا د انډیا په بارډر دای په منډه روغ د مو سړو نه به عزت کوي دا که شرمېدلای د دا 9000 پمجون ونی ولتای په نه شرمېږي د موده شتونه د ماتې ته خوته لوس متاوي ملګری میشتای چما سین دا ور غزی شو چکیم ده پیچیم کارکنون دیه شایدون شوان میجو بیعتانی نه شایدون کوی علی وزیر زخمی شوایدان میشتا باتا دو ده علی وزیر با کور بنده هر وقت بله واریجی ده میش کسام کرایدان چه علی وزیر برکو و شاید بکو خوب پشتونه که دار دیر علی وزیر جر کریدی چه ده هر کور نیو یو علی وزیر Bulgaria, daya içe bir can kakonu da
دهشتگردی ده دهشتگرد راون کو ده جاسیس را راون کو ده تا دیر پنجه نوی لوردی طالب را راون ری ده سلامی ورده کو ده مطمئن ده پانه شرمیشی ده مطمئن کن راون می ده دهشتگرد بولی آخه دار پنجه پایا دهشتگرد یه لورد دهشتگرد و نکاده دهشتگرد خبر نیوز د تګ میشته را مننه کی
وسرور غلی چې څومره خو پښتونو افغانان دی میش پر دا پروګرام چې په ګډین کړل پننګ افغانی ستړي ماشي هر کله ورته وی مګری ا تاسو پاته وی چې میش پر دښته وز د غاډ میران شنر ورسېدی اورې چې د پرین نبل پرین کیم نورین شوی دی چې ما حساسه دي د خپل ملګری په خبر دی چې اورې پډوګه مچا مداخل شه تاسو پېښ شوې وا چې په پونده پښتونار چکشي چوریا دا ناپاک فوج په کورین نه وتلای وو په مشر په کشرې تشدد کړای وو دمرزا چې د میش په مشرې شزینا په دمر تشدد کړای وو چې په هغه کې لوسینا موچوي دمرزا چې د سندکه کپڑے راسته کې شوې وي دمرزا چې په ابو کا د ډېر شزینا د سار پر کېل وتلې شي خاط پر چک شوې وو دا غوسا دا کی زا کړا بابا ته چا سره خصه چار وای و ادم مړ خرکا هغه وخن سا په مشر په کشر دا که سن په زمنا په تشدد کړل دا د پښتنې رسم روایت مطابق دا د لوی جرم دی بیا خو چې څنګه یې مالی مادو په پښتنو کې خو بیا په پښتنو وروتل خپل ځا خپل سوچ خپل فکر فالته یش دی وخت جاج دل یاره دی وې درنه دل یاره چې پاک د میش د پټیم مشرون علي وزیر محسن داور ډېر قدرمن چیف اف وزیرستان ډاکټر ګل الله وزیر چا د اسلام آباد نه ورته روغلل میش د سره پر بتاوي په موکا میش په کوټه نور لای کی وی وا جلسه وا خدا درنه سره د ملګری سره میش پر بتاوي محسن د دا ډومر سره خچر وی میش د پکانټک شې وی سره د ورتلل په دا درنه کې دا په قسمی سره دا درنه محسن د علي دې پر تک بنیاد د تک نو جوړیا شر جوړ کی پر تک بنیاد نو رجاوا ټیم یې په بدلو وا اغا د مچا مداخل مشروع یې غشتي وی دم راسا چې یو مذکرات په وشي ګرمي تو د کیم جوړم یې کړای دی هغه مطابق دوا کی ساس سره پر لاندا کی خو دا درنه ختمه کی د بعد امرګه مش داسې ویلای شي چې دا درنه دا سېکسیډنټ نه و لکه د سرچا پرشن و دا سه حادثه نه و دا پری پلان په یوه منصوبا کوندې دا سرچا پرشن جوړ شو چې په دا د ته مالی ما و چې میش دا شای و کی چې په ځان نه ته شه دود و کی په شنو نو خامه خبر شي کیږي چې پر چک شي د پټیم مشرون دا خامه خبر درسي چې بیا ورسي بیا د پلانینګ دغه و چې میش په دا پوندو ګولې وروي دا میش شهیدون کوي وا خدای وی ای د ځوان د مارک فیصله هغه زکه دا هغه شه وکړ شو میش دا په داس له ور سره یې دا رچ سوسون وی لور دی دا دا ورته ور سره وی اته نه تر سره ور ور زم مخشه په اسلام آباد کې میش وی زم مشر منظور پښتین کوشش سره نوست وی چې مو ته ټلیفون درلېمي د باندې دی پیو له اړخنه مو ته ویل کیږي چې تاسو سره سکیورټي تھریټس دي تاسو ته فرېډ دي د افغانستان د لوري د شتګرد غلي دي تاسو نه پریش دي دا ښه مو دا به چې څوک څوک نه پریش دي مو ته هني پښتین یې اتکا زید کله چې تاسو تمه سلادو تاسو چې مومن کې ستای خیال نه کې ستای بلکې تاسو ته مش سکیورټي درکې چې کوم مش وته اول چې مش ته نه سکیورټي پچار دو نه مش ته هیڅ قسم د اسکی صاحب پچار دو ته مننه نه ته مش خبر کړی خو که بیا چیرتا د کوم د وطن په خبره نو مش شهیدون کوي نو مش مړوي چې سبا مړوي او د هل مشوم مړکو چې مشوم مړوي چې مستګار سترګا نه ویل دغه بیا د مش مړکو چې مش مارګو د کوم د دغه خبره په دغه شپه مو مشر منصور پښتین خدا خدا هم روټین دم کې مې مشره په وشه کې دي خو چې یې کنه بادا مو سندول روغای مو سندول زیته مشره تلی لاجستا دا خبره زمو سندول تکو
چې دا سم مو ته ټلیفون شوې و داس کی ساوا مشر موسن دول له اړخ نه خدا خبره دو چې مو ته خو سپدا مو کا د ناک وزیرستان ډی پی یو مو ته خو ټلیفون کړه و په دا غال لیول الفاظ یې متفکرې دي چې ترشت یو افغانستان له اړخ نه و داس سی څوک ته وداش تو ژوند ته خطر اډو دا خبره چې سبوشه علي وزیر خو کړه په دا سوشل میډیا خو کړلې وی اخته په دا سبو ټلیفون کړه و ادریس پښتین ته کړه و میجو سو نور مارګریتا کړه و مقصد دا چې سوشل مخشه په پریس کانفرنس کې غو فور ویلې وی چې پی ټی ایم ټایم از اپ پی ټی ایم واخلوړو ترڅ سر کړې وی مشته تم کړ کړې و هغه مطابق مشته بیا لټر خیر شو کیږي یګ په نتیجه کې دا شی وکیا جوړیږي بیا هغه بعد په موسن پالی بریټ خکیږي هغه منصوبه مش بیا ای چې هغه دا غوا نن دا وکیا دا پېښه دای چې څومره خمشته په یار ورنه کو پیرو دای می څومره خبر دغه ول نه وکړو چې پی ټی ایم یا موسن دوار په چک پوسټ اټیکس وکړل یا دا سه وکړل او مش بیا ای په فورسه تو جرنل وې تو تا کلاسړای وې تو سره وې دارې وې خو تو اف ائی نه کومیش کټ کړې وې او یو واده در سره نوٹ کا د پښتانه په عدالت کې د میژ اف ائی د میژ دوا اته په د مردول مختو ان شاء الله د پښتانه انصاف د پښتانه عدالت په مړي د مالی مخده چې په مړي پوندې د سن کوله باد خو چې دای کله په دې در سره کوته په دې په ایستو پیږي نو ان شاء الله د ماغو د په پول ټیکسي چې بیا تاسو څنګه داسې کې یاره چې په ماحول جوړ شوی و ما پورا دا ساتي چې په ماحول جوړ شوی ده که زام ته چلور شي زرو د سیر یورو وکو هم سړی تاسو ده چې تاسو یو کوک لا غږ دنچا دن جوړ شوی ته یو په ځون سره دا ساتي بالاږي هر سړی په ځون کې هنګ شوی ده پای واو رس چې پاغا پوندې ابران ته خو 45 کسونی د خپل 15 درش کسون چې زخمی وندي 15 درش کسون زخمی وندي نه دي او 23 کسون چې زخمی وندي هغه ارمی وړې دي چې مختلف سي مېشتا یا ځون سره ستلې دي په دات شه 45 کسون هغه دي چې اده میرانشاه په سپټالې نه شه اپروت دي ټوټل 77 دي 78 کسون دا زخمیون دی یار لاس کسون په داکش شهیدون دی په یو اورس دوه کامت یا کسون زخمیون کول یار لاس کسون شهیدون کول په پښتانه کې په دا خورک شه تمرو وځه وکي او بیا نوی شوی البته په بابړ کې شوی و نن دغه خلک بیا د بابړ یو تاسو کړی دی ته میران شه د هر روډ نه د هر کور نه د هر بلډینګ نه نن دغه زخمیونه د وینه دی نه دی وینه دنګینه ویلو دی څنګه د خلک سره به داش کو دا څه کور نه دی پد شوای چې پاکشه جنو ځان ته تر سره کړی دا څه کور نه دی پد شوای چې پاکشه زخمی نه دی شوای دا څه کور نه دی پد شوای چې پاکشه هیڅ کې بونو دو غونو وزیرستان په وینو دا څه ولمبو چې پر کې دا څه فنو وچ دا څه اوره دور سی سوبه پښتنه لا کو په دا حوالا پښتنه چک شوی دی کس کا لہو ہے کون مرا پشتون مرا پشتون مرا ون مظلوم کو مینا چک شوی دی دا پاکستان تم را وٹا وٹا پرچی دی دا چک شوی دی یو اڑختا دہشت گردی اسستا تے دا پولین کی منین کی دی پر اڑختا مظلوم خات تے پشتون دی انشاءاللہ دا تو سے دا قوت دا تو سے دا بھائی دوری دا تو سے دا یو ولا زیر ایدر کو دم را تاسی کھوڑا لائی دا ون ریاست پرش پیرسا فول دو دے چم تو شوی وی ون دے دارے الارٹ ہوئے پیاروائی تو سکتلا چا موسن دور پر شوائی دا موسن دور دا شوائی دا یعنی میجی نسی دا یونی وشی وزو در تو ہوئے یو موسن دور چھے دا پر رولا و سرائی ندا موسن دور سارور کوائی شی دای زون پټوای نشي موسن دوار زون شهید وای شي وینه به وای شي او ان شاء الله د تو د تور مخ نه پټوای نشي په محمد خیر کې شپاوا په ورمن کې شپاوا فوج چې پاتو ولا بره ون کله ما مو سر کړای وو خو دای و خبره سره نوٹ کې ون کوم چک شوی وو دغه سره سره کوم تا د سړې تا د
ته ورمړی څه وویل چونکه ټیپک دستاونه خو بیا هر شی ټولګلی نه دي قسم بالله دبرینا بیتې جوړې ښځینه روپستې وې ورته ویلي چې داسې پنجه نن میز راغلی وی میز وسر غلی پنات وزیرستان چې وسخه په پاکستان مارکیټ کې وسل مشومې در نقشنه ولا رودشی مپورا رودشی اتشت ګتریاس رودشی باجوا رودشی کرنل جنرال ا ټیکس ته وکی مړه ده کو یو داسی چې دغه خوان کملیم شي ملګری دې تیایو پښتنې داسی و اتانو چو ځکه چې په داکي سه اچ اتان پچار خدا انشاءاللہ پاری نمیش دا سیرے نو رکڑے چو اخویس دے روگا شتا او تا بودا سے مکاری چے تو روگا کے او دا خال کو بیا بلا رکھتے تلائیوی نن پدا کسے خبرہ کا روگا کی جی او شوگوٹ کے مات پہ پرکاوے شوگوٹا کسا پہ پرکاوے ملگریے سمدہ جو تفصیلن سابو دے تاک پا حوالا سرا زکا چی انشاءاللہ مشر منظور پشتینو کو دیوے چی گے لان کڑیوی یا ویکو پا پشاور کے درنک لان وکړی یا وکړو په شاور کې ښه په نار په خونو ستو یو غوټا چی غوډری می دا د کی مینا کې لګولې دي کوم کی ما کرفی لګولې ده نن خو وېس خو دا نه کې دا کیسه خبره په قسمی سره په نوستر منی او تا بیا څو مختر کړل تو 11 لس کتون شهیدون کړل تو دمر 78 کتون زخمیون کړل دا خال دا پښتون نه سینه خدا ګوله ته خو مخته کوي کنه انشاءالله څه څنګه درسي انشاءالله لشکار خو ورسي کنه انشاءالله دغه خلک سره خپل غام درد خوشالي کوي کنه انشاءالله ملګری ډیر مننه وخت مقدر نه وکستا زه په اخر کې دیا خو کدای شي دغه خلک خو به هر حال د پلان د کیسه کې دا ورته ویایم ډاکټر نجیب خدا خبره کړه وطن یا کفن وطن یا کفن سرور کو خو سنگر نو ورکو سرور کو خو سنگر نو ورکو انشاءالله یو سار ګویلی نو دار یا ست مشخه مخاشه کستر کوي ډیر مننه ګورمو ودان د خپل خبره په دروا دا پدر نه ختمو پتیره چت پترو تروشه په ګولې غلبین رو تروشه خوبه ننگه آوزون ما رو شماینا